محمد جميل ستاسو ربا پی اوریڈی کو سیدا بس وسی پیک کو سس سامان دی وسرا غتا تخی دا تدر لی گو سیدا دا غرباب شو او دا وسرا شابازی شو لا ایکسترا تارون شو وسرا او دا ستاسو عرب مای رباب لرنینگ کتاب دی سیدا او دا وسرا بیک کو سیدا دی بیک کی بیک کی چی رازی او زکی خو دې راځي به کې وځل ته صرف دې نه خو وکي دا یو ټول لوز کړل صحیح ده ته بیا ځان په خپل ټیون کې مقصد دا دی چې دا تارونو په لاره ونه شلي تکه دې ته واپس بیا دا ټټورا ولې صحیح ده دا کم نه نه چې وکړي کړی دي Thank you.